شهسواره ګوره دومره ښکلې ږیره دې وه ښکلی پټکی دې او خلکو ته دې وروره نصیحتونه کولو او اوس خیر تا خو ږیره هم وخریله هغه پټکی دې هم لر کړو بله خبره زه دا کومه چې لکه ټیک ده ته به دې فن ته راوتی وې هغه نه ستا نه صبرېږي خو دا ښځه چې دې ده دا ښځه نو دا دې ولې راوخت کا دا په چاردیوالۍ کې دننه ناسته وه او ښه په حیا عزت باندې ناسته وه نو تا د چند ډالرو دپاره یا د چندو روپو دپاره خپله ښځه به راوخت کا سټیج ته په سټیج باندې به یې ته ګډې ایون زه به تاسو ته دا م ووایم چې یاره دا ښځه به روغه پاتې شي یا به دا سوال نه پیدا کېږي شهسواره چې دا ستا دا ښځه روغه پاتې شي ځکه چې تا داسې فن ته راوخت که او داسې ځای ته دې راوخت که چې د هغې هغه عزت چې دی نو هغه تا تار تار کړو نو تا له ډېر غټ شرم پکار دی تا له په تا کې مړه غیرت او پښتو نشته که په تا کې غیرت او پښتو وې نو ټیک ده ته به په خپله راوتی وې که ګډاګانې دې کولې که سندرې دې ویلی وې که هر څه دې ویلی ویل به دې خو دا ښځه چې دې ده نو دا به دې هر ته نه راوخت که نو اوس ته ښځه دې هم راوخت که او ته څه وایې چې په دې کې به مطلب دا دی زه ښه شمه په دې کې به دې الله ذلیله کړي ذلیله او په الله یقین وکړه داسې به ذلیله شي که نه داسې ذلیله چې خلک به نه بیا عبرت رالي نو دا ښځه دې چې ده که نه نو دا یوه خبره زما واوره دا په هغې چاردیوالۍ ته بوځه په یو کور کې کښېنوه په حیا عزت یې کښېنوه او که ته نور هر څه کې کوه ځان له هغه ستا خپل لایب دی ځان له کوه که ګډاګانې کې که سندرې وې که هر څه کې کوه خو کم از کم دا ښځه دې په حیا او په عزت کښېنوه دا درته زما وارننګ شو ګورې بله ویډیو چې راځي نو هغه به زما ګورې بیا ډېره سټریک ویډیو او بیا به رانه خفه کېږې نو او پرتوګ دې سوړې راوړو چې کومه سوړه دې ګنډم جړه راځي نه پښتنو شهسوار غریب دومره تنګ کو که نه په ګیرې کلولو په سینګینګ باندې چې هغه ډېره غوسې نه خپله ښځه پته راوړسته دا اوس نوی سانګ بېګا راغلی ده ده نو ښځه هم پکې لګېده ډانس هم کوي او سندره هم وایي په پښتنو کې دا غیرتي کار په پیله ځل زما په خیال چې کوم ده وکړو دومره د غیرتي کار نه وروستو زما دا ډیمانډ دی چې د پاکستان حکومت یو تمغه امتیاز او یا تمغه شجاعت شهسوار ته هم ورکړي چې د دونه تنقید او کنځلو بد رد نه پس هم هغه دومره همت وکړو چې د هغه په سندرو ویلو پښتنو دونه اعتراض وکړو دا خو هغه پکې ښځه راویسته پته نشته چې څه حال به کوي پښتانه نو خو بیا هم تکړه دی چې دې ته یې ځان نیولی